سپیڅلی خدای تعالی په نامه سلام وخت مو په خیر ده. د ګړې خبرونو ته له یک تلویزیون څخه راغلاست یوسف خان لاله یم. د ریاست الوزراء اداري مرستيال سلام حنفي په افغانستان کې د سعودي عربستان له سفیر سره وکتل. په خبر پاڼه کې راغلي چې په دې کتنه کې دواړه لورو د دواړو هیوادونو د اړیکو پر ښه والي ټینګار وکړ. د خبر پاڼه پر بنسټ له مخې د سعودي عربستان سفیر په دې کتنه کې ویلي چې هیواد یې تل له افغانستان سره په بېلابېلو برخو کې مرستې او همکاري غواړي او په راتلونکي کې به هم د افغانستان له خلکو سره خپلو بشري مرستو ته دوام ورکړي. خبر پاڼه زیاته وي چې په دغه کتنه کې ریاست الوزراء اداري مرستیال ویلي چې سعودي عربستان اوس هم په اسلامي نړۍ کې یو اړین او بانفوزه هیواد دی او اسلامي امارات له سعودي عربستان سره د اړیکو د پراختیا هرکلی کوي. د امریکا ولسمشر جو بایدن په یوه خبري غونډه کې یو ځل بیا په افغانستان کې د امریکا جګړه ناسمه وبلله. په دې کتنه کې ښاغلي بایدن په غزه کې د حماس او اسرائیلو ترمنځ جګړې ته په اشاره سره وویل چې اسرائیلو یې مشوره ورکړې چې په افغانستان کې د امریکا په څیر تېروتنه ونه کړي. بل پلو د دغه هیواد د استازو جرګې په وار وار له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو وتل د شرم وړ بللي دي. د امریکا ولسمشر جو بایدن له اوکراین سره د 215 میلیونو ډالرو پوځي مرستې اعلان کړی. اسوشیټد پریس خبر ورکړی چې د امریکا ولسمشر دغه مرستې د اوکراین د ولسمشر ولادیمیر زلنسکي سره د کتنې پر مهال اعلان کړی. دغه راپور له مخې په دې مرستو کې د اوکراین د هوایي دفاع د پیاوړتیا لپاره د توغندیو هوایي دفاعي سیستمونه او د توپخانې تجهیزات هم شامل دي. په کابل کې د سعودي عربستان سفیر د بهرنیو چارو له سرپرست وزیر سره د افغانستان له خلکو سره د اړیکو د پراختیا او د بشري مرستو په اړه خبرې کړې دي. د بهرنیو چارو وزارت لخوا په خپره شوې خبر پاڼه کې ویل شوي امیر خان متقی د افغانستان او سعودي عربستان ترمنځ د ډیپلوماټیکو اړیکو د پراختیا هیله لري. په دې کتنه کې په کابل کې د سعودي عربستان د افغانستان له خلکو سره د خپل هیواد د مرستو دوام او له افغانستان سره په بېلابېلو برخو کې د کار د دوام ډاډ ورکړی دی. د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت ویانده وایي لږ تر لږه 440000 افغان اتباع چې د اسلامي امارت پر افغانستان د واکمنېدو وروسته پاکستان ته راغلي او غربي هیوادونو ته د سپارولو دوسیې منل شوي اوس هم په دغه هیواد کې انتظار باسي. درنډرکو د اوس لپاره همدومره. تر بیا کتمه په الله پاک سپارم. ښې چارې، ښه وخت، ښې شبې.